بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. گرانو کتن کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زیو زل بیا خپلو گرانو کتن کو ته دې پروگرام کې خوش آمدید وایم. اوزه تاسو ډیر ډیر مننه کوم چې تاسو موږ دغه پروګراماتو ته ښه طریقې سره توجه وکړئ او دغه پروګراماتو نه ښه روغه ګټه حاصله کړئ. گرانو کتن کو تیر شوی پروگرام کې موږ خپل ګران کارپوه حجت الاسلام والمسلمین هلال حسین توری سره نظر په باره کې خبرې اترې کولې. مو سا وخت به تر رسیدې او نه غواړو دې پروګرام کې د کوم نظر کفارات دي او کفاراتو باندې خبرې اترې وکړو. که مو سره وخت پاتې شولو انشاء الله په قسم او عهد باندې به هم خبرې اترې کوو. ګرانو کتونکو راڅو مو خپل مولانا صاحب نه خیروغې خیروغې مسلې زده کو. مولانا صاحب زه تاسو ته سلام عرض کوم. وعلیکم السلام. ډیره ډیره مننه مولانا صاحب. که څنګه تیر شوي پروګرام کې مو سره وخت پای ته رسېدی او نظر والا کومې مسالې وې هغه مونږ سره پاتې شوي وې، نه غواړو دې پروګرام کې تاسو موږ ګرانو کتونکو ته د کوم نظر کفارات دي هغه باندې خبرې اترې وکړئ. جی، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. مو نظر په باره کې د نظر ځنا احکام بیان کړل. جی، خو یو دوه حکمونه چې مو ګران کتونکي وتا توجه وکړي. نظر کې یو شرط دا هم و چې کوم کس نظر کوي هغه په کار دی مکلف وي، یعنی بالغ وي. دویم اندی سره د کوم نظر کولی والا دی هغه په کار دی با اختیار وي، یعنی څوک مجبور نه کی خپله نیت او قصد خپله وکړي. نظر کې ډیر وارې داسې وي چې هغه خپله نه غواړي، خپله اراده نه لري، خپله قصد نه کوي چې نظر وکړي خدای ته وایي چې خدایا تا به ما باندې مثلا دا شی وي که دا شی وشي. بل سړی مجبوروي، نه ته نظر وخله، نه ته داسې وکړه، دا نظر ټیک نه دی نه دی. سړی دوره مجبور کی مجبور کی چې خوا او بیا هغه نه هغه وخته پورې هم بوج وي چې کله هغه نظر قبول شي هم هغه کراهت سره مثلا مخ کیږي چې یاره څه وکړم مړه پلانکي مجبور کړله. جی، پس نظر کې مکلف وي، ټیک دی، با اختیار وي او قصد یعنی نیت خپله وکړي، څوک مجبور نه کی. و دې نه سوا یوه بله مسئله د نظر دا څه که چیرې یوه کس لکه څنګه مخکې پروګرام کې مو دا وویله څه که کوم امام یا امام زده کې چا نظر واخیستلو معلوم یې کړلو. جی، چې یاره دغه چدر به زه بی بی معصومه سلام الله علیها زیارت ته وړم یا شاه عبدالعظیم علیه الصلاه والسلام زیارت ته بوړم یا مثلا اتم مولاته چې کوم امام یا امام زده یې معین کو په کار دی مغه ته ورسوي. جی، خو که چیرې نه چا دغه شی معین نه دی کړی چې وایي چې پلنکي امام ته یا پلنکي امام زده ته صرف دا وایي چې خدایا تا به ما باندې وي که دا مشکل حل شي
ٹھیک دے جی دا ناظر با ز امام پنامی مثلا کوام نه دی ویلی چب کم امام تا برسوم کم امام زدا تا بیوڑم ٹھیک دے جی کچر دسی وکڑلو که امام تا ورسولو خود ٹھیک دے یعنی امام زریخ تا اتا مولو تا ورسولو کربلا تا نجاف تا وغیره وغیره یا امام زدگان ته ور سوالو خو ټیک دی کچری نه ور سوالو چون کی معین نه دی کړی جی څه کوم امام ته دا دغه نظر فقیر ته همیر کول شي دغه نظر د امام زوارانو ته همیر کول شي جی دغه نظر مسجد ته همیر کول شي دغه نظر امام بړی ته همیر کول شي یتیم خانه ته همیر کول شي نور کوم د ثواب زوینه وی چې آلته عبادت کیږي ثوابونه وی بعد کورنو کی ټولو تا هغه شاید ورکول شي په دغ نیت چونکه دغه نظر دی امامانو یا امامزادگانو په نامی خسته وو ٹھیک دی خو امام یا امامزاده معین نه دی کړی کوم امام ته به زه دا وړم کوم امامزاده ته به زه دا وړم نو دغه نظر دغو شو کې سمو ذکر کړل ټولو کې ورکوا شي بیا د هغه نظر ثواب هدیه کې هغه امامزاده ده یا امام ده جی هغه نظر ثواب چا ته هدیه کی امام زاده ته یا امام زاده ته یا امام ته امام پس بیا دا هغه ټیک ده دا نظر نه عمل صحیح دی ٹھیک خو کچره یو کس نظر وکړلو مخکمه عرض وکړلو بیماری خاصه امتحان کې پاشو سیټ ته ورسېدو چې خدای نه غوښتل مشروطي کړي او شرط یې خو چې دا شی وشي زبد شی بیا وکم نو خدای ته به ما په گردن دا شی واجب بیا وکم بالکل خو هغه کس کچری عمدن یعنی خپله په خپله اختیارا قصدن هغه شی ونه کړي یو ورته نه مجبور دی نه شي کوی هغه بل څه مسله ده بالکل یو ورته نه کوی شم خو کوامې نه دا سړی ګناهګار دی ګناه کبیره دی غټه ګناه دی وړه ګناه نه دی او د دې کفاره دي جی د دې کفاره څه دي کچیر یو انسان خپل نظر باندې عمل نه وکړلو جان بوج کړ دغه کفاره په کار دی هغه یا یو بنده آزاد کی یا دغه کس شپیتو مسکینانو ته فقیرانو ته طعام میر کی جی یا دغه کس دو میاشتې روژه وسد لکه رمضان المبارک والا کفاری دی کنه یوه روژه د کوو خوړله یا په کار دی ته بنده آزاد کی یا شپیتو فقیرانو ته ټیکاله میر کی جی یا دوی میاشتې روژه وسد خو دوی میاشتې روژې کې هم په کار دی یوه دېرش ورځه یعنی 31 ورځې په کار دی پی در پی وي جی بالکل رمضان غوندې رمضان غوندې یعنی داسې نه دی څه انسان که وایي څه روژې ساتم څه یو کال کې به پراکم آرې هفتې کې دوې دوې درې درې روژې ساتم نه بلکې څنګه خلتا یې روژې والا کفاره دي اندیشان سره نظر والا کفاره دي یعنی کچیرې روژې ساتي نو بیا په کار دی اول 31 دن اول یو دېرش یوه دېرش ورځې چې کومې دي هغه په کار دی پیدر وي لګاتار وي دې کې دا معنی شي کوی یوه دېرش ورځې پراکې هغه نه وروسته بیا خیر دی وکې ته دامه کوه شي مثلا یوه ساته دوه ساته پنځه ساته څو ساته بیا تمر زی خو کچیرې نه روژې نه ساتم مثلا زه شپېتو مسکینانو ته مړی ورکوم طعام ورکوم تمام هم داسې نه دی څه خامخوا ته ته پلاو پوخ که مثلا زیاتې خرچې به که څه کوم مراجع و نقل کړی دی ما په کار دی ویکړی شي دې نه مخکې مو روژې کې دا شو نه ذکر کړي جی او یا مثلا بنده آزاد کې بنده آزاد اول خو اوس بندګان داسې شته نه څه ته آزاد کې اوس مثلا دا دوه شو نه دي چې یا تام شپېتو مسکینانو ته یا روژې جی پس روژو کې تمام کې دا دی څه تمام ورکه او روژو کې چی دی په کار دی په کار دی څه 31 دن لګاتار وی بیا نورې وسی ورستا تا خپل اختیار سره خپل اختیار سره بس دا وی د نظر کفاره خدای ختم کې څکل انسان عمدن عمدن څکل عمل نه وکړلو او بیا چون کې سړی دیندار دی خیمون شولو چیرې نه خدای ما ګناه وکړل جی عمل په کور دی دغ نظر نیمو کړه وی کړه وی کله سړی دې ته متوجی چون کې دیندار دی دې د پوره خدای عذاب نه ځان وغړوي وی څه خدایا بس زه اوس بیا
اروا گرجدم تو درگاه کی مساری اخره دا غو خل سوال د پاره الله بیا کی فریخ خو خیر ده تو آل تا عمل نه وکړل و سغن لک سخت عمل وک چه دا شونه پکار دی سخت عمل وک یا مثلا شپ تو مسکینان تا دورا تو امریکا یا مثلا دوی مشتروجی وسط جی دین بعد بل مسالات ده هغه نظر غوندی کې دی خو لګ لګ فرقونه دي جی هغه عهد دی وعده دی جی مناسب زه بخنه ونه دینه مخکې ست تاسو دی نوې موضوع باندې خبرې ترې وکړي وعده باندې یوه د مخلو د امید بعد بیا واپس راځو بسم الله ګرانو کتونکو مو سره اوسه یوه وړې د امید بعد الحمد لله الذي على گرانو کتونکو تاسو په خدمت کې مو بیا حاضر یو مناسب تاسو غوښتل چې عہد باندې هم خبرې اترې وکړي جی عہد یعنی مغا وعده ده جی ٹھیک ده مو پښتو کې یو څه پلان کې وعده کړی ده وعده خلاف فرضي عہد خلاف فرضي دیندار سړای نه کوي جی حتی پښتو کې چې مو کومه وعده وکړو هم شاست سخیل تا وعده وشی پکار دیگه وعده نی عمل وشی حلال ہو کی جی خو کارو کی ٹھیک دی اگه وعده نی پکار دی عمل وشی کچری چو اگه وعده باندی عمل نوکللو لا دین لمن لا عهد له بیا خود پر اصلا دین نشتا چو خپل وعده باندی عمل نکوی جی بیا خود پر دین هم نشتا دی نشتا یعنی دین تابع اگه نده بس چو کوی اگه خپلا نفس نکوی پس عهد یو ضروری شده لکه څنګه نظر وو نظر هم خدای صاحب وعده وکنه جی خدای په دغ شرط کچری دا شایم و شون خدای تا به ما باندې دا شایوی څه به کوم عهد سکوم ده عهد هم اندس ده چې انسان خپل ځان ملزم کی خپل ځان یو خ کار لازم کی چې خدای زب دغه کار خدای تا پاره کوم وعده خدای صاحب کی تو خدایا دا کار به زتا ده پاره ده سکم تا پاره کوم جی مثلا یتیم سخه کول وی خدای سو وعده ده وکي چې خدای تو سه ما دا وعده ده چې زب یو یتیم مثلا تحت تکفل کې خلم هغه ته به زه پیسې ور کوم یا بل فقیر دی هغه سب زه خه کوم یا خدای تو سه ما وعده ده خدای سرمایه را کړی ده خوم زکات نه خوم زکات های تو خپل واجب شاده پکار ده غت وکی خپل حق زیته حقدار زیته ورسه جی خپل شام ده خو ځین خدای تو سه ما وعده ده سو زب یو مسجد جوړاو دا پکار ده دغه وعده نه سړای عمل وکی عمل وکی خدغه عهد سکوم ده دي کی هم صیغه لازم ده پکار ده صیغه ول ولس ول ولستلش جی خو صیغه یو ورته عربی کې وي یو ورته فارسی کې وي لکه څنګه ناظر کې وو یا مثلا مخکې کوم شونه وو مزارعه جی یا مساقات یا نور کوم شونه وو چې هغوی کې صیغه ضرورت وو هغې کې هم وویلي وو چې عربی ضرورت نشته دی نشته عهد کې هم که چیرې تا وویله چې عهدت الله خدایا تا سه ما وعده دی عربی کې جی یا نه پښتو کې دې وویله انا پښتو کې دوله چې خدایا ز تاسو وعده کوم ٹھیک دی بالکل تاسو وعده کوم چې دا کار به زه کوم چې دا کار به زه کوم دا کار به زه کوم زه کوم مشروط نه دی اصلا چی څه مشروط نه کوي سو هیڅ کدا وشي نه زه به دا کوم هغه بیا نظر دی نظر هغه عهد کړ دوا شونه دی ام مشروط و ام غیر مشروط نظر کې وو هغه مشروط وای نه خدا تو سازه یعنی نظر کوم یا ای به حالت جی خدا نظر د کوم د دښکار د وشین بیا بده بالکل دلته د سینه دته نظر د کوم دلته چې خدا تو سه ما وعده د صدا کار به ز کوم یا تو سه ما وعده د خدایا کچيري د سی وشول نه بیا بده د کوم بالکل کسه نظر کې مو ویل چې خدا از نظر کوم کدا کار وشي دا کار وشو لله علیا جی مو باندې به دا غشه دی خود تعهد کی عهد کی
کچری دا شای مشروط وی مثلا یو بیماری ده زویم چې خدایا کچری دغه بیماری نه خدای تا ما ته شفا را کړ جی تو سا ایما وعده ده چې زب هشت تاسم کس آل تا مویل نظر کی چې خدایا ز نظر کوم کچری دغه بیماری نه ما ته شفا ملا شو تا بو ما په گردن وی یا رجا مثلا یا پیسه یا چه دلته هم چه خدایا که چیری دغی بیمارینا ما تا شفا ملاو شوا تیک ده؟ جی توسا ایما وعده ده کسیم اگه وعده و نظر دیر نگده نگده دی چه لگ سلخ خسو جو بلکل توسا ایما وعده ده چه زبو مثلا حج تا چم زیارت تا بچم یا بو دور روپه زیاده کم پلنکی فکیر تا ویرکام یا بو رجا ستم جی بلده چه احد که لازم نده سه انسان خامخا واجباتو کی وکی ٹھیک ده یا مستحباتو کی وکی نظر کی هم اندسی ویلو چه نظر کی هم تو مباحاتو کی هم اغه نظر کولشی خور رو جهان پکار دوی اندی کی هم پکار ده اغه شونت جایز دی کنه یا مکرونا انسان زان ساتی ٹھیک ده جی اغه که عهد صحیح ده مثلا موزه داویم چه خدای توسه ما وعده ده چه زبو مره دیره نخورم رجحان شتا که چه دیره مره او خورم شهوات مزیتی گی جسم مخرفی گی قصوت قلب یعنی دزده سختی مزیتی گی وغیره وغیره تیک ده رجحان هم شتا ده زبویم چه خدای ولی چه رجحان نوی معنا نلدی چی وعده ده کهوی چی منازه ده کهوی رجحان یعنی ایوه طرف ده تا پکار ترجیح وی پس یو کس که چیره آغا شونت جایز دی آغای که وکللو عهد خدای سره دا ٹیک دی نظر که هم و عهد که هم که چیره حرامو بانده انسان وی یا مستحبو بانده وی چه خدایا که چیره ز مثلا دغی بیماری نخشوام نزه باشه توسه ما وعده ده زه بیا شپیل منزونه نکم نه دو ٹیک نده ولی گناه تا انسان وولی مستحب نه دو زان وغڑه ولو اگه گاٹی نه دو زان وغڑه ولو دا اصلا تعهد ٹیک نده نظر هم ٹیک نده بلکل یا مثلا چو کوئی چه خدای توسه ما وعده ده که چیره مثلا دا کار موش ولو حج مثلا نیواجب ده خوزن نچم مستحباتو و دی واجباتو ترک کولی که نه نظر ٹیک ده و نه عهد ٹیک ده جی بلکه عهد و نظر ادوا یا واجبات و مستحبات و رولی که پکار ده انسان وکی جی یا اغا جایز شونه چه مباح دی اغا که انسان وکی ٹیک ده یا حرامونه زان ستلی که و مکرونه زان ستلی که انسان بکار انسان داشته وکی بلکل کچری حرامو که مبتلا که گی اغا نظر که یا مثلا عهد کې مکرو کې مبتلا کېږي هغه بیا ټیک نه ده نه ده خدای سره تعهد وکي چې زه به خدای تاسو ما دا وعده ده چې زه به دا کار انجام کوم بالکل یا مشروط وي که دا بیماری مخاشوه خدایا زه به حج ته ځم یا مثلا مشروط نه ده عام وي چې خدای تاسو ما وعده ده زه به شپې لمونځ نه پرېږدم ٹھیک ده همدن هغه شی پرېږدی لکه څنګه موم نظر کې بالکل د دې هم کفاری دی دی که عهد و دی نظر والا کفاری یو شاید یعنی دی که اپو کار دی اگه کس کلا خدای سعی وعده وکره سزا بدا کار کام بغیر شرط نویلیو چه خدای تو اصلا ما وعده دی زبیا درویغ نه جی خو بیا درویغ عمدن وی که یو ارتا صحوان و سوشی بیا استغفار پو کار دی وکی وی چه خدای مانا گناه وشوالا خدای مو بخی ماسا گناه وشوالا یو ارتا نه وی چه واشا وعده مکری وخوشا عداتیم پرگده نه داشا گناهگار شوی کفاری دنی واجب شوی یا مثلا شپیل منزونه دی خدا تو سه ما وعده ده از شپیل منزونه نپریگدم یعنی عهد که هم نظر که هم پکار ده آغا شای سرای خدای سا تعهد وکی عهد وکی وعده وکی و نظر که هم خدای سا آغا نظر وکی چه آغا کواشی و کچیر یو کاس نظر وکړلو عهد وکړلو او بیا غنی اعمال جان بوج کرنه وکړلو هغه هم ماغه کې پری دي چې کومه نظر کې کومه کې پری یا یو بنده آزاد کا جی یا شپیتو مسکینانو ته
ټکاله ورکا یو دو میاشتې روژه وساته چې هغه کې اول 31 دن یعنی یوه دېرش ورځې چې کومې دي هغه ته لګاتار وساته. دا وی د عهد کفاره او مختصر غوندې کې احکام. جی ملا صاحب، اوس به مو وړاندې تېر شو او قسم باندې خبرې اترې وکړو. نو دینا مخکې چې تاسو موږ ګرانو کتونکو ته قسم باندې هم خبرې اترې وکړې، یوه بله وړه به دا مخلو دا مد بعد بیا واپس راځو او تاسو نه نور اخر غوښه فایده حاصل کو انشاءالله. ګرانو کتونکو، اوس مو وړه به دا مخلو دا مد بعد تاسو په خدمت کې مو بیا حاضر کیږو. ګرانو کتونکو، تاسو په خدمت کې مو بیا حاضر یو. مولا صاحب، تاسو ډېرې ښې طریقې سره موږ ګرانو کتونکو ته د نظر او د عهد والا کومې مسالې هغه بیان کړلې. نو غواړو قسم باندې موږ ګرانو کتونکو سره خبرې اترې وکړي چې موږ ګران کتونکي د شي کې ډېر مبتلا دي. جی، لکه څنګه نظر، عهد، جی احکامو اندیشون سره قسم هم خپل تقریبا خپلو منځو کې دا شونه ملاو دی. جی خو قسم کې صرف دا به زه وایم چې موږ ګران کتونکي دې شي ته توجه وکړي چې موږ په هر شي قسم خورو. قرآن باندې قسم خورو او ډېر مرسومه هم دی، یعنی رواج پیدا شوی دی چې که چیرې چا قتل وکړلو هغه ته قرآن ارخلي صدق قرآن باندې ته قسم وکړه څه ما نه دی کړی. یا غلې کې ټینګ شوی دی هغه قرآن ارخلي څه نه په دغه قرآن مجید څه ما غلا نه دی کړی، غلا نه دی کړی. یا مثلا نور قسمونه مثلا حکومت وغیرہ یا یسه پلانکی ته پنځه کورونا کې خلل، پلانکی ته شپته کورونا کې خلل. ډیر افسوس غونده خبره، ډیر افسوس خبره ده چې اصلا مسلمان دغه مسلمانو ملکو کې مسلمان د پاره کوم قسمونه کېږي؟ آیا واقعا د شرعي حیثیت لري د کوم قسمونه مو ارخست دي؟ مثلا حضرت علی علیه السلام باندې قسم خورو، اهل بیت و نور و امامانو باندې قسم خورو، علمدار کربلانی قسم خورو، ٹھیک دی، په پیغمبرانو قسم خورو، په قرآن قسم خورو. مختلف طریقو سره مو مختلف الفاظ قسم کې استعمالو. جی آیا قسم کوم شو سم منعقد کیږي؟ یعنی قسم چی شي کې کوم لفظ زکیږي؟ جی یعنی قسم کومي طریقې سره صحیح، کومي طریقې سره صحیح دی؟ بالکل. یعنی اصل کې خو عموما مو کوم ورونه خویاندې دي هغه یعنی خپل عمل لیدلې دي سو مختلفو طریقو سره مو قسم خورو. اخ چا باندې خورو؟ هغه شخصیت دی یا معصوم دی یا امام دی دی دپاره هغه طرف له مطمئن کو چې دا کار ما نه دی کړی، یا طرف له مطمئن کو چې دا کار ما کړی دی بل چا نه دی کړی. صرف دا سوچ کوو چې یاره غټ قسم وکړم، مثلا یو کاسه ما لنجا دی هغه ته زه علمدار کربلا باندې قسم دی پوره خورم. زه علمدار کربلا یو وزنی شخصیت صفه سالار جی صاحب وفا د کربلا شهدا و نه د امام حسین علیه السلام ورور نه دینې څه قسم ته وکړم باب الحوایج، بس دا ډریږي وشه ما قسم نه به نه غریږي. بالکل ورسته بشي کنه یعنی وشه وو به حساب است ټیکی. جی یا مثلا مختلف طریقو سن نور هو. اما شرعی کوم قسم باندې مراجع و ذکر کرده دی اغا صرف دو خدای اغو نمو باندې قسم منعقد کیگی سا اغا صرف الله پر استعمالی گی. صحیح. صرف خدای پر استعمالی گی، صرف رب پر استعمالی گی، بل چوتا نه استعمالی گی، نه استعمالی. دو خدای نامی دیری دی نوری. جی دو خدای نامی زیادی دی، دیری دی. بالکل خدای نامی سل نامی یا مثلا سل نزیاتی نامی ناکل شوی دی اگو اطول و نمونی هم تکسام نشی خورده نشی کوای. مثلا تو وای چه پر رحمان چه دا کار ما نده کرده، یا پر رحیم، پر رحیم چه ما دا کار نده کرده. نه بابا دا ٹیک ده، دو خدای نامه هم ده، خدا نامی بلچو تا هم استعمال شوی دی، استعمالی کی. بس اغا نماد سا اغا صرف دو خدای ذات سرا مختصوی اغی نمی باندی که قسم مخوری دی طویلشی قسم. اغا مثلا زن مراجعو نقل کرده چه خدا و الله
دغه بو باندې قسم خړای جی او ځنه مرجی او بقدر خدا هم تنه وبسل دي صرف الله باندې قسم خړای شي قسم خړای جی مثلا مثلا لله انا والله تالله بالله بالله جی انا بالله تالله والله یعنی دا د وادرې یعنی والله باندې قسم هني تالله یا مثلا بالله باندې قسم الله نامی سره مختص کړی دی ځنه مرجه او خدا هم کې ذکر کړی دی خدا خدای څوکم دی هغه هم بل چوتا نه استعمالیږي الله سره مختص دی خدای ذات سره مختص دی بس خدای هم کې راوسته جی بس ایمو ګران کتون کې دیتا خ متوجه شي س قسم صرف الله نامه سره منعقد کیږي یا خدای نامه سره منعقد کیږي نور د خدای کومې نامې دی هغه سره هم منعقد نکیږي جی نور څومره قسمونه دي کغه اهل بیت علیهم السلام باندې قسمی کغه قران مجید باندې قسمی کغه نور و اشخاص و اولیاء الله باندې قسمی خو کسانو باندې قسمی ټیک دی ظاهری اثر به ال تخسړی نیوی ولكن شرعی هیڅ حیثیت نه لري هغه قسم څه ځای نه نسی نه نسی جی دا قسم کچری الله باندې قسم مخری څوک والله وی تالله وی بالله وی دا کچری په حق ده یعنی درویغ دنی ای واقعا اندسې ده جی په حق قسم خوري مکرو ده و کچیر دغه قسم په نه حق خوري جی قاتل کړه ده خوغه قسم خوري سو والله مونه ده کړه قاتل کړه ده خوغه قسم خوري سو مثلا تالله بالله مثلا مونه ده کړه مختلف الفاظ سره خدای باندې قسم په خدای ته مونه ده کړه بس دغه کس گناه کبیره کې مبتلا شو یعنی گناهګار ده بیا مکرو نه ده بلکې غټه گناه ده گناه کبیره ده کبیره ده یعنی د دې خدای بیا عذاب ورکوي اخسړی ده جی پس کچره خدای تا یو کس قسم خوري سو ز دا واجب یا مستحب کنه کچره ما صدقه پات شو واجب یا مستحب ما صدقه پات شو ما قسم په خدای دته زبو بیا یوار روزه سات جی ما قسم په الله دته زبو یوار روزه سات زبو روزه سات کله ته هم هغه کار وشي یعنی مستحبات واجبات تنه ترک شي گناه وکړه کنه جی خدا قسم چکم الله باندې کړه دی دلته ونی دغه بل شی واجب شو پکړه دیغه هغه روزه وساتي روزه هم وساتي وساتي کسا عهد خدا سره وعده احد خدای سره وعده بالکل قسم هم خدای نه قسم خړل یعنی خدای تا باندې من قسم می کچری د سی وشول نه دسی به زبیا کوم کله چې هغه وشي په کار دې دغه سړی خپل لیوادینی عمل وکي و څوک چې قسم خوري یغه څه شرط نه جی قسم خړل ولا په کار دې بالغ وی او عاقل وی جی ای وړو کسانو یعنی کوم واړه وړکی بچی دی ماشومان څه ایمو بچه 9 سال تنویر سیدلینی بالغ نه وی شوی او وړکی 15 سال نه وی شوی هغه قسم معنا نه لري صحیح ټیک دی په کور دی عاقل وی یعنی سفیه نه وی لیوانای نه وی ټیک دی مجنون وغیرہ نه وی هغه کس قسم خوړی شي بل سړی نشي خوړی خو بیا هم که په حق وی مکرو کپن حق وی گناهګار یی گناه کړی او کجی او بل پکور دے د کیا قصد او اختیار وی یعنی خپل نیت سره دغه قسم خو زخرم نه مثلا پسنه زور تمو مجبور کی څه تک قسم وک تک قسم وک جی مختلف طریقو سره تمو مجبور کی په دیشی څه قسم خرم هغه قسم هم ټیک نه دی نه دی او بل دات کوم شینی څه قسم خوري کوم سړی څه قسم خوري آغا سړای کچری خپل مول په بری کی وی په کار دے آغا مان ای حجر نی یمخ کی کوم ویلو صحاکم شعر آغا خپل مول نه آغا مانی نوی کړه نوی کړه
نبي ادس سړی خپل مول په باریکی کې کچری څه مسأله شته قسم خړای شي ویلو نشي خړای ویل چې کله مول دی لوس کې نشتا مول کې دو تصرف نشي کوي حاکم شهر دو معنا کړی دی جی مورد حاجر واقع شوی دی بیا هم دو سړی قسم نشي خړای جی او کچری یو سړی آمدن دغه هغه وکی دا قسم مخری او بیا اغه عمل ونه کی عمل ربوندی ونه کی جی د دې هم کفاره جی دې کفاره به اغه نه لغونتا مختلفی دې کفاره اول دا چې یا یو بنده ذات کی یعنی قسم چې و خوري او عمل ونه کی عمل ربوندی ونه کی ونه کی جی دا په کار دې چې یو بنده د خدای لاره کې آزاد کی جی دویم لاسو فقیرانو ته تامیک ان نظر و عهد کی متسویلی و شپیتو فکرانو تا بود کی دان تامید دالتا لاسو کسانو تا لاسو تبیر کی یا مثلا لاسو کاسو فکرانو تا لباس بیر کی جی کسا درش ول یا دو خدای بنده ازاد کی جی دو خدای لیاره کی یا لاسو فکرانو تا مره وی کی یا لاسو فکرانو تا لباس بیر کی دا دو قسم آقا ده دا کفاری جی و بل آقا کس آقا یا خبر آینده نه ویر کوي مثلا تیر شوی خبر ویر کوي مو قسم په خدای دې څه د سی وو والله څه د سی شی وو دا شی وو یا مثلا هغه نه آینده نه ویر کوي څه مو قسم په خدای دې سبب د سی کیږي مو قسم په والله څه سبب د سی مثلا د سی کیږي یا گذشته نه خبر ویر کوي یا آینده پیشونګی ویر کوي جی کچری از در دو کې هم په حق وی مکروه ده که په حق وی حرام ده گناهګار جی خبر ته سوچ ده بالکل نور کوم عام غدین څه ده قسمونه هغه قسمونه صرف د دې لپاره دي چې مو کوم حکومت دي حکومتونه دي یا مشران دي هغه کس ایوی گناه کې مبتلا شوه ده ځان مطمئن کی صدا کاس گناهګار ده کنه ده مختلف طریقو سره قسم فری قرآنی قسم وکا اهل بیتونی قسم وکا پلنکی باندې قسم وکا پلنکی باندې قسم وکا بس اغا کوم قسم ده اغا کدا شی ظاهری اثر ولری جی ظاهری اثر کدا شی ولری خو شرعی حیثیت نه لري ظاهری اثر زکه لري ظاهری اثر ز قران باندې کله قسم په درویغه کوم معلومه خبره ز قران ناز وریا کېګم جی ویل قران ایما ایمان د د خدای کتاب دی دغه یو آسمانی کتاب دی او بیا دی باندې ز په درویغه قسم پر معلومه خبره ز مو تا یو نقصان رسی کی یو مثلا اهل بیت علیهم السلام و علمدار کربلا باب الحوائج نه ز قسم خرم یقین وکات ز په درویغه وی التا ظاهری اغه بدن باندې اثر رسی انسان عقیده باندې ایمان باندې اثر رسی تزلزل کیږي او کچری حتی په حق وی هم التا هم زویم په حق وی هم ویلی مکرو ده په حق وی هم کله څه تو وټ کاس نی یو قسم خوري قرآنی قسم خوري انسان لګ تزلزل کیږي یعنی ډریږي لړزيږي چې را قسم قرآن کار نو ان شاء الله امید ساتو چې مو قرآن کتون کی په حق هم قسم نه ځان وسدي خدای مو وسته او په نه حق خو اصلا خدای مو ته توفیق ما راکې چې مو په نه حق قسم وکړو جی مناسب زه تاسو ډیر مننه کوم چې تاسو ډیر ښه طریقې سره موږ رانو کتونکو ته د قسم ول هم مسلې بیان کړلې ان شاء الله موږ رانو کتونکو به دینه فائدہ اخستی وي ان شاء الله ګرانو کتونکو دغه پروګرام اوس موږ پته ورسېدو راتلونکي پروګرام پورې تاسو ټول خدای باندې سپارم الله په امان اللهم تفضل على علمائنا بالزهد والنصيحة وعلى المتعلمين بالجهد والرغبة وعلى المستمعين بالاتباع والموعظة وعلى مرضى المسلمين بالشفاء والراحة وعلى موتاهم بالرأفة والرحمة برحمتك يا أرحم الراحمين